ملت ته د حساب ورکونې په موخه د چارو ادارې د مسؤلینو خبري ناسته. د چارو ادارې مشر فضل محمود فضلي وایي چې حکومت د ولسي جرګې ټول قانوني وړاندیزونو ته احترام لري. فضلي زیاتوي چې حکومت به سرپرست وزیران موضوع حل او ډېر ژر به ولسي جرګې ته نوي نومان وزیران ور معرفي کړي. نوموړی داسې مهال دا څرګندونې کوي چې څه موده وړاندې ولسي جرګې ته د حکومت لوري ور معرفي شو یو شمېر وزیرانو له یادې جرګې څخه تایید رایې ترلاسه نه کړې. ما به خانه ملت به ولسی جرگه به تمام ازش احترام داریم، فیصلهش هم احترام میکنیم. امی که بودجه کشور سه بار مسوده بودجه کشور سه بار تعدیل شد توسط رئیس جمهور و کابینه جمهوری اسلامی افغانستان، اینمی دلیلش است که ما احترام داریم. هر فرمایش موجه که باشه مشروط به ای که با اجراءات تکنیکی حکومت افغانستان در تضاد نباشه او اجرا میکنیم. خو سم هم خلک او د ولسی جرګې او شمیرغړي پر حکومت لمدی عمل نیوکه کوي چې او شمیر ادارې د سرپرستانو له خوا اداره کیږي. په ورته مهال د چارو ادارې مشر په هیواد کې وروستیو ناامنیو په اشارې ویلي چې حکومت د خپلو کارکوونکو امنیت د خوندیتوب لپاره مسوولیت لري، خو هیچاته په رشوت کې زرهي موټر نه دی ورکړی. یکی از مسوولیت های حکومت افغانستان تامین امنیت بر افرادی که در داخل نظام و بیرون نظام باشه امنیتشان است. بعض موترهای زرهی نه تنها در حکومت فعلی بلکه سابق هم بر بعض افراد مؤثر خصوصا در ولسی جرګه داده شده. و موضوعی که ای باید جمع‌آوری شوه و به خاطر فشار باشه هرگز مطرح نبوده. خواست مردم افغانستان هم میاست، خواست رسانه هم میاست که تا چقدر که وسمو میکشه. محدودی امکانات ماست، حتی بخوایم که مثلا بر شما هم در رسانه که دیروزا خدا نخواسته و بدبختانه زیر تهدید هستین بر شما هم رسیدگی بکنیم، اما محدودیت ما کم است. د چارو ادارې مشر دغه راز د برېښنایي پېژندپاڼو په اړه زیاتوي چې د هیواد په څلور دېرش ولایتونو کې هره ورځ 15 زره برېښنایي پېژندپاڼې ویشل کیږي. د تقرری ټول صلاحیتونه د افغانستان د قانون په اساس باندې جمهور رئیس فیصله ده، اما دغه صلاحیت پروسه فلتر کول د وړتیا ارزول ازموینې اخیستل ټول اصلاحات اداري ته ورکړي. نو بشمیره مثالونه ورکولی شم، اما آخری مثال به درته درکړم چې هغه مهمه ده. د عالی شوراګانو ایجاد، کومې فیصلې چې د افغانستان په عالی شوراګانو کې کیږي د دغه اوسنی حکومت څخه مخکې دغه فیصلې ټول د یو فرد په واسطه کېدي. اوس په عالی شوراګانو کې نه یوازې دا چې د افغانستان د حکومت مسؤلین وزیران رئیسان ناستي، بلکې د خصوصي سکتور استازي هم ناستي. د چارو ادارې مسؤلین زیاتوي چې د افغانستان حکومت د فساد په وړاندې جدي ګامونه اخیستي او لا به خپلې هڅې ګړندۍ کړي.